ټول مخلوق سره خصلوک کول دا د الله خوخي زکه په خصلوک باندې دا سارویم پویږي تاسو ته پدې کنه کم سارویس سره ته خصلوک کې ستا سره هغه ډیره زیاته مینه کوي او محبت کوي دا ولې پویږي کنه پدې باندې په کم کور کې او په کم ځای کې چې ونی دی واغې له مرغې راځي ناغوی ته د خصلوک والا کورم پته یې پدې کور کې واړه دی که لوی دی موږ ته څه نه وایي هغه کور کې چغار جوړي ته زی راځي مرغۍ ستا نه پاسي او چې کوم کور کې ماشومانو لندې راغستې یو کمرې راغستې مسلسل د مرغو ښکار کې ته به یو مرغۍ هم هلته ونینې څوک کینې بس هغه تختې ځان وباسي په دې باندې پوهیږي په ښه سلوک باندې زناور چې څومره دي دا ټول په ښه سلوک هم پوهیږي او په بد سلوک هم پوهیږي او د دې واقعات خو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ژوند مبارک کې راغلي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو باغ ته تشریف یوړو څه کار دپاره په دې باغ کې دننه یو اوښ ولاړ دی خوار شوی دی کمزوری دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نظر څنګه پریوتو نو چغې کړې په جوړا شو د سترګو نه اوښ کې روان شو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې اوښ خواله ورغې د ده پر سټ باندې د محبت لاس راخ کودو داسې لکه مور چې خپل بچی ماشوم قلارۍ که نه الله داسې دباوی یې داسې چې د ده دا سټ مسه کول شروع کړه نو اوښ قلار شو سلګۍ ودرېدې اوښکې ودرېدې نبی کریم صلی الله علیه وسلم تپوس وکړو لمن هذا الجمل مر رب هذا الجمل د دې اوښ مالک څوک دی دا د چا دی یو نوجوان راغی وي یا رسول الله دا زما دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ده ته غصه وکړه ته د الله نه نه یېرېږي د دې چاړه زناور په باره کې خبرو نه پوهېږي تا سره خبرې نه شي کولی ستا تابع دی ته د الله نه نه یېرېږي نو هغه څه حیران ولاړو چې څه چل دی وي دې اوښ ماته شکایت کړی دی چې ته د ده نه کار ډېر اخلې او خوراک لږ ورکې دې نه معلومیږي الله تبارک وتعالی په خپل ټول مخلوق باندې انتهایی مهربان دی لا اله الا الله لا اله الا